نستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فقد قال أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ما هذه الأضواحي يا رسول الله قال سنة أبيكم إبراهيم أو كما قال ترديف وقته النووي أن يزيد الشيء لينا بستكم مياش روانا لا أغيث ذي الحج مياشوي او په دغه میاشت کې د اسلام او د شریعت یو څو کار دی هغه درته انشاءالله په آینده جمعه کې که ژوندو بیان کړم خو یو لوی عمل په دغه میاشت کې کیږي او د ټولې دنیا مسلمانان هغه عمل کوي هغې ته په عربۍ کې اضحیه وایي او پا بختو کی وطا قربانی وی مسلمانان چکم مالدارانی سو گران علالی سو چیلی علالی سو غومی خیل علالی فلسفه صدا او تاریخی لحاظ سر قربانی شروع شوی دا کلنا قربانی دا حضرت آدم علیہ السلام دا زمانی نشورو شویده بنی آدم چه کلا دنیا که پیدا شو آدم علیه السلام اللہ دنیا ترو لیگا آغا وقت قربانی شورو ده خدا آغی جدا طریقه و زمون جدا طریقه ده حضرت آدم علیه السلام چه دنیا تر آغی دی پا سریلن کا سرندیب چه وطوی ال ترا کشو او حضرت حواء علیه السلام دا پا جده که را کشو دا دوال و ملاقات دا عرفات پا میدان کشو یو بل سر معرفتو شو پا عربه که معرفت پی جنگلو تا وی او بیا دا عرفات دا میدان نا مزدلفه ترال شپا پی پا مزدلفه کرالا مزدلفه که دوال خز خاون یو بل سر نزدی شو ازدلاف نزدی کت تا وی حضرت آدم علیہ السلام و حوا کہ پا جنت کی جنت کی خدا بچو دا قید و انتظام نشتا ملتے بچی پیدا قیدل شوروش یو زلبا الک و جینے پیدا قیدل یو زلبا الک و جینے پیدا قیدل او بل زلبا بیا خدا الک و جینے ورکول ان پا دغا ترتیب با بچی پیدا که دل چه دا اس سنگور پیدا کیے گی غلط مشور دا بعض خلق وی ویسار بیم بچی که دل او ماخام بیم بچی که دل دا غلط خبر دا سی خبران سنگ چه اس کم ترتیب دے او دا زنانا نها میاشتے کم و بیش اولاد کیے گی دقا سی بچی بے که دل خو بچی بے دو پیدا که دل او دوالا با علکو جینیو نو آقا زمانه که خنور سوکونا نو یو کال چه با کم علکو جینی پیدا شو او بل کال چه با کم علکو جینی پیدا شو نو دا یو کال دی علک لبیده بل کال دا جینی مرگر اکلا دا بیوتا وادکلا
او دا آغا خور بے دل آور کلا بل سکونن ضرورت تے اس رو رو خور دی خدا نکاح بس شریعت کے ضرورت تے دا والا شریعت جیس کرے دا صرف دوم را دا چھے کم رو رو خور با یوزے پیدا دا آغی خپل منس کی با نکاح نسے کے دا دا یو قانون شوروش یوزے پیدا شو قابل آغا سر چھے کم خور یوزے پیدا شو خشتا وقت کلے وقت بلزلے بلزوے پیدا شد آغا نمی کے خود حابیل آغا سر چکم خور پیدا شن آغا ام خکولی وا خشتا وا آغا سے دولے نو کم چی دا قابیل سر برگر خور وا حضرت آدم علیہ السلام دا خپل شریعت مطابق قابیل تاو چی دا حابیل خور بزا تا تا پا نکا کو آوستا دا خور بزا حابیل تا پا نکا کو دا شریعت قابیل و تاوی ندا سے چتا کی گی اصل کیا غصر چه کم خور و الگ خشتا و مزیدارا و اغوی دا سی چه تکیگی چه دا ما سر کم پیدا دا نو زد دی حق داریم پیر دی نکا ما سر او تلی او حابیل سر چه کم پیدا دا ار دی حق دار دی چه دا غی نکا غصر او تلی آدم علیہ السلام و توی گوره دا زما خبر نر دا دا لا خبر دا طالب می نکاح تللی وخو که جیز بی پا شریعت کے زما پا شریعت کے اللہ ما تا حکم کلی دی گناہ دا لکہ اس چیسا که خور سر سوک نکاح کئی او دا گناہ دا جرم دے دقا سی دا جرم دے گناہ دا ستا خور تالی جیز دن سنگ نکاح تلو طالب دا حابیل خور کم حابیل لبستا خور رکم دا پا کلیتو الکول خبر نمانلا مادم علیہ السلام و توی خیو چلو کے دا سی چلو کے چی دوالا قربانیو کے صدقہ و خیراتو کے نو پتہ بولا گی کہ دا چا قربانی اللہ تا قبول شوا اغبا پا حقی دا اغا خبر با منی لکی گی او کہ دا چا قربانی اللہ تا منظور نشوا دی با پنا حقی دا اغا خبر با نمنظوری کی دی زمانہ کیو زمان دا قربانی و دا اغی قربانی یو فرق دی من چی قربانیو کنو پا خپل اغواخی خرو باقی قربانی بدا سے نوا چه قربانی بے اکرن وقت بے پخپلا نخوڑے اب دا اسمان نا اور را گئی ماغا اور چه با کم شی اس وزا او بے خوڑا دا با دا قبولیت نخوا او کد اسمان نا با اور را نگئی شی با محفوظ پاتے شو دا برا دے نخوا چه دا قربانی دا خدا پا دربار کی قبول ندہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی گورا دا حضور پاک با برکاتو کیو برکت دام شو وی زمان مخ کی امتونو با قربانے کولے نوی اور براتنو ابے والا سوزول و قربے وی اللہ زمون کم زورتیاتاو قتل نمونگ لے داغی خوراک جیس کو حلالے کو او اور بے اسنس وزی نبے خوری وطلو علیہم نبا ابن آدم بالحق از قربا قربانا فتقبل من احدهما اللہ قرآن شریف کے نبی علیہ السلام تا فرمائی وید اخپلو متیانو تا دا آدم علیہ السلام دا بچو قصاو کا دا رشتون قصا دا دا سمنگلت قصا نا دا انہ فرضی حکایت تے بعضی سڑی دا بل دا مطمئن کولو دا پار فرضی قصا جوڑا کی دا فرضی قصا نا دا دا رشتون سب قصا دا از قربا قربانا فتقبل من احدهما دوالو قربانی وکلا دوالو تا قربانی وی اس بلا قربانے پا مانا امتاسو کوئشوے حقا حابی لار اغا خشتخ کل گڑ راوستا مزیدار اعلا او اغی علال کا قیمتی گڑ او پا یو غر دا پاس ہے دا اغی غوخا کی خوندا او حابیل با زمیداری کولا آدم علیہ السلام دوارو لتقسیم کلیو دوارو تقسیم کلیو چیتا زمیدارا کوا غنا کرا او تا دا گڑ چیلے سرا زدک دنیا نظام پا دی روان دی نو حابیل خشتخ کل گڑ دخپل و گڑانو نرونی و او غیلال که وخی پیو غربان دی که خو دی او قابیل پخپل غلا کس بیکار غند غلاو کتا دا اغا خورل مقصد درست نده نیت درست دی او غیم پا غرد پاس که خو دا حضرت آدم علیہ السلام گوری چی دا چا قبلیگی دا اغا خبر با منلکیگی چی دا چا نقبلیگی خبر با نمنلکیگی اور دا بار نراغی دا حابیل گڑی اسوزاو دا آغا قربانی قبول شوا او دا قابیل چی کم اسخا ما غلاو نو آغی تارو اور نزدیم نشو آغا ام دقا سی محفوظ پات شوا نو اللہ قرآن شریف کی فرمائی فتقبل من احدهما ولم یتقبل من الاخر دا یو قربانی قبول شوا
دا حابیل دا قابیل قربانی قبول نشو. اس یو گڑا لال کرے دے اغیتم اللہ قربانی ہوئے بل غلد اللہ پنم خیرات کلا وقف کلا اغیتم قربانی ہوئے اذ قربا قربانا. حالانکہ قابل گڑ نو لال کرے چرگ نہ لال کرے غوئے نہ لال کرے او اللہ وی دوالو قربانی اکلا پتہ لگے دا چھے قربانی آواز علالو لتا نوی قربانی اغی عمل توی چھے کم عمل دا اللہ دا نزدیکت تا پارا سوک کئی فلسفہ دا قربانی دا قشوز یو عمل دا کم دی دا پارا کہ دا اللہ تقرب پہ حاصل کم یو عمل دی دا پارا کم کہ دا اللہ نزدیکت پہ حاصل کم قربت تا اللہ حاصل کم اغی تا قربانی وی دا من چھے کم گڑا لالو دی تا پارا بے کی ازحیہ وی اضحیہ و تولی وی لکھے گی پاربے کے اضحیہ و تولی وی لکھے گی زکا دوحا دا ساخت وقت وی نو دا دا ساخت پا وقت کی خلق دا ساروی علالی دا دوحا دا ساخت پا وقت کی علالی زکا اضحیہ و تولی من خلق و تا قربانی وی عربے کی و تا دیتا قربانی یوازی نوی قربانی اسم یو سڑی وی علکا پلان کی غٹا قربانی ورکلا یعنی یو خکاری وکا قربانی اغا عمل توئی چی اغا دا اللہ دا نزدیکت او دا اللہ دا قرب او دا اللہ تعالی دا نزدیکت دا خدای دا رحمت دا نزدیکت دا پارکم عملو کے اغا تا قربانی وئی دا قربانی فلسفہ سے شوا سو فلسفہ دا شوا چی زدہ گرد دی دا پارا لعلوم چی ما اللہ تا نزدی شما دا غوا دی لعلوم چی زدہ اللہ تا نزدی شما دا می خدی دا پارا لعلوم چیزا اللہ رحمتون ازان ترا نزدیکم دا دا قربان فلسفہ دا بیر خلق وی یہ رجی دی قربان تساجت تے دا بلا ساری پہ اسلام دا بعض مستشرقین اعتراض کئی وی دا دمرا ساروی چی علا لیگی وی دا چی غریبانانو لدا پیسے دا خلق ولی نور کئی دا غریبانانو لولی نور کئی دا پیسے چی دا دمرا ساروی علا لیگی دیو سلی دا اعتراض کلیو نو دا غد ازوی چی وادونو دریر وزی پا پی خور کی پکٹ ہوتلو کے ڈوڑائم کلیو بے خبر کے پکٹ ہوٹل کے درے وزے ڈوڑے اوپر لکون روپے کروڑ تنزدی روپے پخپل وعدہ باندھے لگو لے وے الکب تو خدا اوری دلی دی کہ تراس تھا نہ نو یہ تراس کو میں نہ دیکھے اسی میں لکے دار آدھی کہ دا تم رساروے لا لے گی نو کدا مسکینان لشی نو خبر نشی نو میں تا دزوی پا وعدہ کہ دا اویا تیا لکھ روپے او لگو لے نو دا کری دا کری پا مسکینان لگو لے وے نو خبر نوے سارے اخکاتا کر داویا تیا لکھ روپے پہ دوی پہ وعدہ چیدے ہو لگولے دا خوزا پہ دے روڑے دے ہو لگولے اٹھل کے چیدے سو دا دنیا وزیرانو لوے لوے خلق دس درے درے وزیرہ و غختل اٹھل فی سونہ دن پکے ورکل او آگا دا خزل چیدے کمی جامعی جوڑی کری دی او خوین دو ندے جوڑی کری دی او زان ندے جوڑی کری دی او کم مہر دی نکلے دے او کم کالی دی جوڑ کری دی میں چٹول راغون کے دو درے کروڑ تا روپو لے ترے وعدہ رسی او چے کم کور دے والا جوڑ کری دے قیمتی درے سلو کروڑ روپو موٹر بنگلے کے لیے کمیں جوڑ کری دی میں دا میرا بانی کا دا سے ہو کا چدار ہو باسو پدی مسکنانو خیرات کا کرے چلو کھایا منگتا منگ بخل کو تو ہوا چلا کہ دیکھ خوما زشتا ذرا ذرا شی ببل طرف تک دل خلق دا سے ہوئی کسو کمری لذی دا خلق کو یار دا عمری لذی دا پیسے غریب لا ولے نور کئی نو تن نہ دیتا خپل غریب لا ور کا کرے اچھا سود دیا کا تو چل مکھایا تو دا چلو کا کہنا دا خپل پیسے تو خونہ دی مالدار ہے نو چتنے دی مالدار ہے تا غریب لور کرے نہ بے غریب لور کی نہ بال تلال جی اسے بشے پاتی شی ہر شی کے خپل خوان دی ہر شی کے خپل خوان دی چرک خوراک کے خپل خوان دی پولاو کے خپل خوان دی چٹنے کے خپل خوان دی اعلی قیمتی ڈوڑا ہے او سلی تمخ کی پرتائی چرگان پراتی پولو نہ پراتی چٹنی پکینے لگے ہوئی چٹنی پکینے سے چٹنی تو پنزو روپو ٹماٹر نہ جوڑے گی اور دا یوی روپے نہ مرچکی نہ جوڑے گی اور دو پیسوں دا مال کی نہ جوڑے گی چٹنی پکی جی نشتا اگر یو چٹنے دا وجن داغی زان لے اخپل ٹیسٹ دے اخپل مزے دا دقا سے دے عبادات اخپل مزا دا دا موس اخپل مزا دا دا روجی اخپل مزا دا دا حج اخپل مزا دا دا قرآن شریف دا تلاوت خپل خوان دے دا جہاد فی سبیل اللہ خپل خوان دے دا دعوت اللہ خپل خوان دے دا صدقی خپل خوان دے دا قربان خپل خوان دے دا خوندو نہیں دیکن تو خو یوادی پر روجو گزارا نہیں کہ چی سارا مخام دان لروجی ایشے نا نا جی کلب روجی خورم کلب دا غنمو ڈوڑے خورم
کله به د جوارو ډوډۍ خوري، کله به چرګ پولو خوري، کله به یو شي کله بل شي، جامې به کله یو شان اغوندې کله بل رنګ کله بل. دا خوندونه دي د ظاهري بدن دپاره، دغه رنګ د الله د عبادت خپل خوندونه دي. خو مونږ په دې خوند نه پیږو، مونږ په خوندونو پیږو نه. مونږ بیماران یو، لکه سړی چې ناجوړه شي او تبې وي او سفرې وي، او دته به ډاکټر وي لکه کیر خوره او پیرنی خوره، او دی وایي کیر مې په خولې تریخ لګي تبه مې ده، او دا پیرنی را باندې ترخه لګي. نو پیرنی خو ترخه نه ده، دی وته ناجوړه دی. چې کله دی جوړ شي ته ورته یو کاسه پیرنی کېده، او داسې باروز او بیا راشه چې پته ولګي، پیش به دومره زر خلاصه نه کي لکه دی چې خلاصه پیشنه به در زر خلاصه کی. ولی جوړ دے سالے نو چی سنگ مونگ پا دی جبا دا دی دنیا میں تاس او خوندونا محسوسا ہو. دارنگی دا روح پل خوندونا دی، دا عبادت پل خوندے، دا منس پل زان لٹیست پل خوندے مزے دا، لکا دا کمیس پل سیپت دا پرتوک پل سیپت، دارنگی دا روجی پل سیپت دی پا روحانیت کی، دا ٹوپے پل سیپت دی، دا واسکت پل دی، دا چوغے پل دی. گورا ٹولی جامی دی، دا ٹولی جامی دی. او دا پاسه چې چوغا کې دا غي خپل د جرابو خپل د سپلو خپل د ار یو شي خپل خپل ځای دی، او خپل خپل خاصیت دی. د قرنګ د الله تعالی عبادتونه دي ګوره، دا د بدن عبادت، دا د مال عبادت، دا د دواړو عبادت، دا وینه تویوما دا پکې بل عبادت دی. نو اصل قربانی فلسفه الله راضی کول دی، الله جتا اللہ راضی کے، او اللہ پس راضی کیے گی پس صدقہ راضی کیے گی، اللہ پس راضی کیے گی پس بینا تو یولو راضی کیے گی. اے پا اللہ دا تدا حکم کڑے وے دا ادھرے دا تکڑے وے ناولے لکھا دا پنگار کو دا ادھر کڑے وے دا حکم کڑے وے چی دا زوی با دیلا لے بے بے سکوٹ زوس کن حضرت ابراہیم علیہ السلام تے دا ادھر کڑے وے قصہ بہرت ہے انشاءاللہ آئندہ جمعہ کی انشاءاللہ کا موقع در تب ہوئے بلخ صرف یو جلہ کی در تب ہے. اللہ وطا حکم ہو کو منخت ہے کلی و منخت اللہ وطا حکم ہو کو اے ابراہیم نظر پورا کا منخت دی پورا کا بیا وطا حکم ہو کو منخت پورا کا بیا وطا عدر ہو کو منخت پورا کا راغ اسماعیل ما شم پوٹینے خشتا نیاز بین بچے پوٹے نے بچے او تسوی یا بنی انی ارا فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترا. بچے اللہ نہ اڈر ملاوی گی کہ دے علال کا ساس خیال دے نا، مطلب ہے نو کزوی وی کہ علال کا علالوم او کنا لالا و نا لالوم نا نا معلومات کئی دزوی کہ زوی میں پرزا او کبی رزا که پرزای دا غید علالول جدا طریقه دا، او که بیرزای دا علالول جدا طریقه دا، او که پا خوشاله زان سملی نوم با اللووینی، او که پا زوری با اللووینی. از زوید ابراهیم زوید علیه السلام اصوی یا ابا تفعل ما تؤمر ستجیدونی انشاءالله من الصابرین. بابا چه سا عدر کیگی تکلش وردا زبا دوم را صبرو کم که نبا لاس در تورا پوم، نبا خپا در تورا پوم، نبا سترگ در تورا پوم. او بوید حل تیبوتا دا بینا میدان تا، او چلی و تا مضبوطا تیرکلا. نو کتا تا خود ادر کڑی وی چی دا زوید علال کا لاول خو یقین ندی سوال نا پیدا کی لندی دا دی چکلو ندی بزامن بالا لو لکو دی قربانی تا دی بڑی والی دی قربانی وکو شل نخری خلق جوڑی کی دا دی قربانی نمکی دا زوی وادی قرضو نمولکی دلوری وادیز مکم ولا خرسی کور جوڑا یا غیل قرض دارم کئی او چه قربانی راشی یا رسیب قرض داری ما سونا قرض بھئی پنزوز ذرا دکان دی دسو پیسو دی حساب میں ندے کڑی بی بدا سی دا پنزوش پا گولا نا دڑیرو بھئی دڑیرو بھئی نا پنزوز ذرا تلے رے کنو بیا سلو پسلو نیم پنزل اکر روپے پاتے کی قرض داریم جی پیسی نشتا زمکشتا که نشتا ازمہ کا خوشتہ گزارہ کی گئی سمرہ بھئی یو لس جیرہ بخو بھئی یو دو سو پیدا رہا خرص کا نگٹ پہ کی گئی وہاں کی پیسہ کی گئی نمک دی گٹ علالول تا طبیعت نرے برابر دی تم طبیعت نرے برابر اکثر اکثر یارہ پچھرک بہو نشی ماں بھی کی گئی خوپا گا پارامی پندور پچھرک قربانی کی گئی پگڑ بکی گئی پچھیلی بکی گئی پچھرگانو مرگانو نکی گئی دا خلق بانی جوڑے نو کہ اگر دا
خدای دا وچ زوی لال کنه سبا د کول لاول خو تا یقین نه دی که دا خبره منلی وي او دوی نمبر زوی به دی بابا هغه بله لال کا هغه به وی نه هغه بله لال کا هغه به وی هغه بله لال کا دا نخری به دی بلی لیدلی وي دا جلان ګولا به دی بلی لیدلی وه نو د خدای حکم او د خدای فضل او کرم نه منی الله سوی نه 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 هغه مثال یې د توخ او د اسماعیل علیه السلام هغه شکل یې د توخ او چې دا دی ما ورته اډر کړی زویم سملا چاړم تیاره شوه لیکن زوی نه لالوم پچا د هغې په ځای به ګډه لاله چیلې به لاله قربانی اصل فلسفه د الله رضا حاصلول چې خدای پې خوشحاله شي دا غټه فلسفه دا ده او داسې خدای خوشحالوم دا خو ګرانه وه خو مونږ بلکې ووایو مونږ بلکې ووایو چې الله ستا ډر دی نو چې دا ګډه لال کا یعنی که اډر دې د زوی وي که نه نو خدای ابه ممرا پرزاو هسې خو وایه که نه هسې ووایه نور ما ته پته ده دغې کې نه یو خو هسې ووایه خدای اډر د زوی وي ابه ممرا پرزاو ابه مم الالو که اډر د زوی وي او د بشیر بیان پلار ته خو بیا قصاص هانم هم په ده به یې کړی وه یا غروغ به پرېږدو خپل کار به کوي نو دا بشیر جان به سم لو نو زه بس دا قصه د ده ښه ده خلک هم پرې ډېر مړېږي او معذور هم دی هر چا به خپل معذوره بچی رانیوه کړپ پی والا ورکوم لکه اوس چې په منډو کې ګرځي او په میلو کې ګرځي او ځان به یې شی ګوري دا فلسفه شوه الله ستا په نوم که د زوی اډرم وې ما به زوی ملالو خو تا دا شی بند کړه او ګډه لال کا نو الله ګډه لالو اذ قربا قربانا فتقبل من احدهما ولم يتقبل من الاخر ليو قبول شو ده بل قبول نشوا كده چا قبول نشوا اغا تقابل وي بس اغا بيلا او حابيل او قتلا نو قانون مطابق بو ده قابل خور ده حابيل كي گه ده حابيل خور با ده قابل كي كي قابل كي گه ده خور ده ده قانون شو آدم علیه السلام و تيبه چه پتاو لگه ده خو قابل بيام نمانلا آدم علیه السلام حج للا چې حج لاله آدم علیه السلام نو دې قابل سوچو که چې یو علاج شته شیطان ورته وسوسه ور واچوله چې دا زوی مړ کړه دا ورور مړ کړه دا حابیل چې دې مړ کړم نو بل خو څوک شته نه نو خور ماته پاتې شو یو خور خو ځکه دواړه ماته پاتې شوې هغه خپله خور هم پاتې شوه ځکه ورور به د منځه لر کړم او دا هغه هم ماته پاتې شوه دا سوچ او دا سکیم او سازش د خلکو په زړونو کې راځي دا شیطان دا سکیم او دا سازش اچي نو دې ورته ډایرکټ په مخامخ دمکی ورکي لاقتلنک ګورې سم شالکا پلار دې راشي ورته ووایه چې د قابل خور رکم خپله کوم او زه به م خپله وکړمه او که سم نه شوې که نه نو وجنم دی پرېدم دې نه دمکی ولا ورکړه چې دمکی ورکړه هغه سم سړی و هغه څه وې هغه ویل وړه چې مې وجنم نو مې کړه لئن بسطت الی یدک لتقتلنی ما انا بباسط یدی لاقتلک که ته ما وجنې نو مړ کړه زما لاس نه درځي زما د مور بچی زما لاس نه درځي ولې به نه درځي د مور بچی یې او الله وایي چې ګورې مسلمان به نه وجنې نو د مور بچی به څنګه مړ کړم انی اخاف الله رب العالمین الله نه یریږم کم الله چې د ټول مخلوق رب دی زما وروڼو که دا یره د انسان پله کې راله قسم په خدای چې هر سړی به د بل د ایو د عزت بیا خیال ساتي دا یره نشته دا خوف نشته نن چې انسان درنده دی شرمخ دی زمری دی وجه څه ده په زړه کې د الله یره نشته دا سوچ نشته چې د ځمکې نه څلور فټه لاندې به راځم زیم نه دې خلکو به دا خیال دي چې ګنې مړ شم اونه کې به مې ویزان دی نو هلکه اونه کې خو مونږ څوک ویزان نه کړل نه م څوک په چت باندې په واورو کې سم لول چې دې خراب نه شي کم ځای ته یې ورکوځو چار فټ نه چې ځمکې نه څلور فټه لاندې ورکوځو هلته بیا څه دي آها ماران دي لړمانان دي تیاره ده خټې دي چقلې دي غنې دي شپولونه دي او د دوزخ څخه بدبویې دي او د جهنم څخه تو نه دي او نه ختمېدو والا زندگی ده دا نشته چې دا سزا به یو کال یو که دوه کاله به یو که درې به یو که څلور یو که لس به یو که شل به نه نه ختمېدو والا زندگی نه ورته څه وایي که ته لاس راوچتی او ما وجنې زما لاس روړې نه درځي زما د مور روړې بچی زما د پلار روړې بچی مسلمانې الله خفه کېږي الله نه خفه کوم ده وی نو زخو دینا پریدم وی خواه خواه دینا چی می وجنی نو دا حابیل غریب او دو
یو تیگی تی سر خو دی او دا شوی دی آدم علیہ السلام تلی دی حجلا او قابل یو کانی و چت راواغش تا شیطان و تا چلو خو چه کانی راواغش تا دا دیور کداروری پدا سر دا پاس ہوئیش تا غریب مل شو میدانی زن تا خالی که خو مل شو چه مل شو بیا چل نور تا چه دسر او سو کما نو پاوگا بے گرداو کله به یو خوړو او پلار به مې راځي څه به وایي دوست په ټول غواړي دا غام دې سره څوکم کله به یو خوا ګرځو کله به بل خوا ګرځو کله به بل خوا ګرځو الله قرآن شریف کې فرمایي فبعث الله غرابا يبحث في الارض قارغه راغی یو بل سره په جګړه شو یا شکل دا قارغانو دی دا الله مخلوق دی فرشتو یار سوچې دی یو قارغه لګی شو بلې ملک چی بلی ملکا نو اغا یو قارغ لگی شو پز مکا باندی مخوکا لگیا دا اغا وی او پنج وی سوله و باسی سوله وستا پا مخوکی اغا قارغ را وست پا سوله که وروا چو او پا لپ علتو باندی و تا خوری واپس وروشتی پا خورو که پت که فبعث الله غرابا یبعث فی الارض لیوریهو کیف یواری سو اتا اخیه چلی و تاو خو یہ درور دا جوسا با دی سنگا پتے نو با دمدا چل شروع کر دم کندو کنستورو ری پکی وروا چاو او بیالی کی سوی اعجستو ان اکون مستا مالا دا قارغ پشان پویم نشتا قارغ را تا چلو خو فاسبح من النادی مین بس بیاستو مانو چی سا غلطا میکلی دا اوہو قتلم اوشو رورم ملشو چلم نرات پلار میم خپکو رب العالمین میم خپکو دا سغلتی میں اکرلا ہمون خلق پختانم دا سی دی کار مخ کی کئی سوچ رستو کئی سوچ مخ کی پکار دی او کار رستو پکار دی من سوچ رستو تو کار مخ کی کئو فأصبح من النادمین دا پا مخ دزمکا خبر میں دی پوری کولا چلوم بے قربانی دا گٹ پا شکل کے دا حابیل دا طرف نا پیشوا او دا اللہ پا دربار کے منظور شو نین ادام معلومی گی کہ انسان قربانی کی دا اللہ نزدیکت حاصلی نو دیبا خش علالی اسم دا من فقہا وی چی کم گڑ علالی نو خگڑ علال کا پا اگا گڑ قربانی وکا چی اگا خی اعلاوی او قیمتی گڑوی او کپا ساروی کی عیسیٰ نیسے او چرت یو ساروی علالی نو قیمتی ساروی علال کا پا دیکی دیر زیاد ثواب دے صبر کے لیے پا قربانے پیسے زیادے ہو لگو لے اغمر اجر و ثواب پاکے زیاد تک ورے بیکار ساروی باندے قربانی سے کی گیمنا مسائل برت انشاءاللہ ہوئیم گوٹ ساروے دے نبالا لے لون ساروے دے نبالا لے قربانی پہ نسے کی گی پلا ردت لو نہ دے قربانی پہ نسے کی گی خراب ساروی باندے با قربانی نہ کے خشے بر ہو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صفہ دا طالبانو دا پاریو زی جوڑ کرو صفہ بے و تویو چبوترا و اگے کہ و طالبانو دا پیغمبر علیہ السلام صحابہ کرام بو پکے او دا نبی علیہ السلام نبی دین دکو داغی غریبارانو دا خوردونوش اسم نو لا یعبون علا مال ولا علا اہل نی خضی بچی بو چی ال تلال شی لکہ دا مون دا مسافر طالبان چی پا جمعتونو کی دے رہی او نی مال شتا جہداز تا زمکا دکانداری چی ال تلال شی او دان لسا او گٹی فراک بیسو انسوارو دا مدینه منوری با دا کجور منچه کرد و بره با تا پچت که اتالا منچه که بازی کجوری کچی او پا منچه که بازی کجوری پخیوی نو چوکا با پرتاوا نو دی با چوکا را واقعی تا چه اوگی بشو ناغیل با تسور کرد نو کجوری با تی پخی رو گرده دی آقا با خوانه او چه کمی کچه با وی آقا دوب سر رو پخی دی بام دا کجورو سیزن که چه دا کجورو سیزن لال ختم بشن بیا با غریبانانو نار تیرو لی لوگی باو اوگی باو غریبانا نو بعض خلکو با اعلا گنچا کراولو اب اویزان کا او بعض خلکو با بیکار گنچا کراولو بیکار گنچک بدو چی پا اونا کی با مات شویو چی کم گنچک پا اونا کی مات شی نو کجورو تا طاقت پورا نور رسیگی نو بعض کجوری پا نیما کی اوچی پاتی شی طاقت پورا نرسیگی لکا اوچی دا املوک یو سانگا دا او اگا سانگا پا میان مات شی نو آغا چکم املوک کچی یا علوچی کچی نو آغی تا دا آغا سانگی پا ذریع طاقت وری طاقت نوردی نو آغا پا کچی که خرابی پاتیش نو بعض خلقو بدا سے کجورو دا شمونچا که رولل چی با پا دے ویخ که ماتے شوی وی اب اے ویزان کل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم او فرمائل دا سے مکہ وی خشی روڑے
خراب شی مروڑے خدا خراب دا خدای پا دربار کے ردی دا نقبلی گی. او دمارونو جو حدیث کے راضی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی چی تا صدقہ او خیرات قربانی ارس خیرات چی دا خدای پا نوم کے نو تا دا بندہ دا لاس نمخ کی دا خدای لاس ترسی گی دا بندہ دا لاس نمخ کی دا اللہ لاس ترسی گی فما تا خدا اللہ لاس نخ کہہ لی دا سی لاسونه دا اللہ شتن چی دا موستا پشانتی دی نو ما خود اللہ شلو پی دا خدای پا نوم ورکلی نو چی می ورکلی نو لاس کے خود ظاہر دا دپری واتی خود پا حقیقت کے دا لنبی دا چا لاس دا ورسی دی اللہ دیم نمبر دا لاس دا نو خدای لچی شی ورکے نو دا اللہ دا شان مناسب ورکا خشت شی والا ورکا خراب شی مورکا قسم دی پا دی صحابے کرام عمل کر جو صحابی دی حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ دا باغو دا نبی علیہ السلام دا محراب تا بالکل مخامخ اعلا قیمتی باغ بے رحاب ہے وطوی پیغمبر علیہ السلام با دی باغ لتو او دا غیر ری اعلا خشتخ وگیو بوی اغاو بے اسکلی او پا باغ کی بے ناس تم کولا اس اغا باغ نشتا غزی جماعت کے شامل شویده 21 نمبر گیٹ 22 نمبر گیٹ باندې چې ورننو دینو چې مخامخ کمی دو برجې راځي دقه د دې باغ زه باب فهد سره ګس طرف راغی نبی علیہ السلام تکی نستو دا اللہ رسول گور صحابه دقه دا اے مونږ له صحابه مثالونه دی قسم په خدا صحابه تو گور کنه دا زمونږ د پاره نمونی دی نمونه دا ما دی ایمان نمونه دی ایمان قرآن کہ اللہ وی آمنو کما آمن الناس ایمان رولا نو کتوے چی اللہ سنگ ایمان رولا نو نمونہ دا تخی دا او سالے چاہتو ایمان لے جوڑا جامعی رولا سنگ رولا نمونہ خدا سرالا رولا نو اللہ دا ایمان نمونے صحابے کرام خود دلی دی ومن یشاقق الرسول من بعد ما تبین له الہدا ویتبع غیر سبیل المؤمنین ورا ومن دا پیغمبر اختلاف بنکے دا پیغمبر اختلاف بس سنگا نکم چلا تخایا وی دا صحاباو پا طریق لارشا او دا صحاباو اسر اختلاف مکا وگوارے دا غیر نمونید دا پیغمبر دا اللہ جلک دا اللہ دا قدرتونو دا اللہ دا رحمتونو دا اللہ دا صفتونو جلک دا بماتا پا محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم کی راہ کا رکھی گی او دا نبی علیہ السلام مبارک دا صفتون جلک دا بماتا پا صحابہ کرامو کی خیر یو صحابی دا حضور پاک دا خکولی خکولی صفت نمونہ دا مارونو گوارے اے ابو طلحہ حضور پاک وی اللہ یتنا دل کا چی علب خق اعلانی کی اگٹ ہے چی تاسو خش خیرات کے نو دا اللہ رسول ما چی کمباغ دے بے رحا دا میں خود توبہ خو من باغ دا کجور قیمتی اعلا ارجو بر رہا و ذخ رہا عند اللہ دا غوالم چی دا زمان دا پارا دا خود پنیز یو قبول نیکی شی او دا غوالم چی دا مال خود جنت لزخیرہ کی حضور پاک سوی واق واق بخ بخ ذا کمال رابح او ہو او دا قدر دا فیدی شیری و بخو دا خود دا سی دا فیدی شیری چی دا بطال تو لومر فیدی در کئی او نبی علیہ السلام و تی قد سمیتو ما قلتا چی تا سوے میں بورے دل خود تا چل دے چی اجعلها فی فقراء اقارب کا دا سیو کا جستا کم رشتہ داران دی اگر غریبانان دی نو باغوی تقسیم کا وردون اگر بابو باغو چی تقسیم قبلاو لگنو چی گنی کنال یا نیم کنال یا مرلیوی اگر تقسیمی گی نا باخو چی تقسیم کور لده تقسیمی گی پیدی لده تقسیمی گی اجعلها فی فقراء اقارب کا ستا چی کم رشتہ داران غریبانان دی باغوی تقسیم کا صحابو کی بیم خبر وانو دا صدقه و دا خیرات ذکر براغی نو دا گنگی دا غنم بے اسخا نراؤڑا دی اسخا غنم روڑی ولا ناشرف علی تانوی رحمت اللہ علیہ لیکلی دی یو جماعت کی امام و یو معشوم ولا کر روڑا کری ولا روڑا اگا امام اگا معشوم دوی بچے دای دا کم نیا نراؤڑا وی دا می دا خپل کور روڑا وی بچے دا ما خود بلا کرونا پا دی جماعت کیوشو ستاسو دا کور خمان ولی چه تپستر گونه دلی دلی نن سنگا دی مالا کیر روڑا لار دی خطا کرا
دا ټولو کورونو نه خوشی راځي ستاسو د کور نه چې زما په لومبي ځل شی ولید دا ولې دا سینګ دی راوړه. نو ماشومان خو رښتیا خبرې کې دروغ نه وایي. ماشوم ته چاوې ورشه پلار ته دی واس کا نو چې کور ته لاړ واپس راغی بابا مې وایي چې نشته. دا خو رښتیا وایي که دروغ نه وایي. بابا مې وایي چې نشته. نه ماشوم ورته وایي وایي دا سپي جوټه کړی نو مور مې اوس تا جیله یو خدای لذی لومبی دا کیر لومبی چا لذی اللہ لذی دویم نمبر بیا غریب لروان دی سپی جوٹا کرو مورمی استاجی لیوزا نو استاجی غصه شو نا کاسو چا تک رو ازمکی لی رو برولا تا خدای بی خوبا سا نو چی سپی جوٹا کنو مال رو رو سپی ما کاسو عرص دیوال لو شغول عرص دکره دکره کرد نو ما شون پا چی غوشو په جلا شو زما کاسه دی ما تکړه زما کاسه دی ما تکړه سی به ټول کندې خبر کړو هغه استاد وی داس په غم وړېدم وی بچی ولې جاړې وی کاسه دی ماله ما تکړه نو بله بدله والم ته چلو چې چغې ولې وی نه نه دا زما کاسه وه یا خدای نو بله به والم ستا کاسه به شي که نه وی نه دا زما کاسه وه په دې کښې ما خپل کودري ته ډوډۍ خاوده اشرف علی صاحب وایي بې خوراک یم ولا هغه قیمتي شی راوړو چې سپو جوټه کړې دی او چې کومه کاسه کښې راوړو نه هغه کاسه یې مله درینه نوې را کوزه کړې وه هغه ما کاسه وه چې ماشوم پکښې سپو ته ډوډۍ خوله الله ټوقه به نه کې ټوقه به نه کې ښه شی به ورکوې د خدای په نوم بهترین شی به ورکوې د خدای په نوم کوم شی چې ستا ځان له خوښ دی چې ما له دې بل څوک راکړي دغه شی د الله په نوم باندې ورکړه ولی ځکه لومبی د خدای لاس لذي دویم نمبر د بنده لاس ته ځي او یریږه ما نبی علیه السلام مبارک یو ځل خیرات کو صدقه خلکو لی ورکوله یو بانډیسې ورته وایي یو بانډیسې وي د الله رسوله انفق خرج کوه وایي ولا تخش من ذی العرش او د خدای نه مه یریږه چې خدای به دله کموي. حضور پاک وخندل ځکه دا د پیغمبر مبارک خپله خبره وه بانډیسې په خبره وخندل هاوی بالکل همدا خبره ټیک ده نو خشی و خیرات که حابیل خشی خیرات که قبول شو قابیل بیکار ردی غل خیرات که نیتیم تکنو پا غلطو نو اغا قبول نشو دا اغا اور را غی گڑی و سودو دا دا اور را نغی گڑی و نسودو دا لو بیا قربانی پا مخدز مکشو دا معلومه شو چه قربانی از قر روا قربانن دا یواز گف سر تعلق نلری دا خدای پنون چه کم شی خیرات که قربانی شوا دا معلومه شوا چې د الله رضا قرباني ورته ولې وایي مقصد د الله رضا وکړه نیت ټیک کا د قربانۍ فلسفه الله راضي کوم نیت ټیک کا د قهابل نیت ټیک و د دې بل نیت ټیک نو د هغه نیت ټیک و د دې بل نیت ټیک نو نیت ټیک و د هغه قبوله شوه د دې بل نیت ټیک نو قبوله نه شوه دې وجه نه زموږ علما لیکي که نه یو قرباني چې کوې خالص د الله نیت به وکړي او فقهاو لیکلي دي که یو سړی ګډ اعلی قیمتي د 500 راوسته او نیت یې د خدای نه دی د غوښې دی چې مړه غوښې به وخورو قرباني ونه شوه حتی اووه کسان په یو څاروي کښې شریک دي د یو کس په کښې نیت د غوښې دي د دې اووه واړو نه شوه نیت به د غوښې نه کې نیت به د الله د رضا کې فلسفه یې دقه ده صرف د الله د رضا نیت دا فلسفه ده دې وجې نه علما لیکي ځان ځان له قربانۍ کوې اووه کسان دي شپږ کسانو مال حلال دی د یو مال پکښې مردار حرام دی د دې ټولو نه شوه د یو هم پکښې ونه شوه ځان له کوه په خپلو حلالو پیسو غوښې نیت به نه کې ته وایې یاره ځي وړه له خو راځي د هر چا لله راځي چې غوښه به وخورو وړه له راځي دویم نمبر که لله راځي ستا د وس نه بار خیر دې پروا نه شي دا راځي موږ ټولو ډوله راځي د غوښه به موخو ګورم ورته وایي هلکه ښه څاروي والا پروس کال څاروي غوښې خرابې وې ښه بېدلې وې ښهشته غواد ټیک ته که دویم نمبر داړه له راځي چې د غوښه به موخورو غریبانانو له به م ورکړو ټیک ته خو ایک نمبر لومبی نمبر نیت به یې د الله د رضای دا لومبی قرباني په مخ د ځمکه او دی فلسفه چې د الله رضا کم او په دې رضا کمه چې د وینه یوازې داسې نه ده دا علاله دا د ډېرو ملتونو رواج دی د ډېرو ملتونو یهودیان هم ذبحې کوي عیسایان هم کوي خو خنزیران عیسایان خنزیران حلالوي دا هغې خپل تهوارونه دي
اگر دا دنیا تہوار دے اختر دے زما اختر عبادت دے عبادت سر تعلق لری منگل الالو چیلے الالو الال شے الالو اگر خندران الالی مردہ گن یوا او در جن پا دنیا کے دخل کو رواج سرے چی وادی نزب حلالہ کئی کہ نہ کئی دزوی وادی سنتی دزوی اگر کے کئی کہ نہ کئی ورہ رواجو نہیں الالالے او چه او پیدنی پکی کئی که نکی عقیقه دا پکی کئی که نکی او کسو دا چان خپی او رضا کئیه نمون دا پختانو رواج سره گرد برا تالال کم بلکه بلوچستان که دا رواج او سمشتا بلوچستان که او زمون پا دی رسمیل خان دی شمالی علاقو که او سم دا رواج تا چه سوک سوک رازی کول غالی بس دا شپی پا پتا چه اغا خبر نکی نو فوراً یو پینزه شپگ لس ارسو نکی وی گدان بوزی او چه بویزی نو بس دا اغا دا کور پا کو دروازه که دن نیو تا لال کی باس ارازادی بس ملی موتا پا دی بخی تو مخ اپی خبر شو او پلار که گیر که خو بیا نپریدی او که دو خیار توبو که او شیه او رسو او دا اغا پا کوسا که گده لال که او پا توپک سرم رووت پلار دی والا وجلی ٹوپک سرم رووت او لکا گڑ دے لال کا ماتا دا میرا تالال کا باسوی مو بخری خطا دا رواجو ندی دا دنیا رواج لکھو گڑا لالے دا زوی وادے لکھو گڑا لالے دا لور پا وادے کے ہمیخا غوے لالے او قد سفر نراشنو دوستانو لڈوڑے کے نو بیا لالے الک را دے او چیلے بدر تالال کم او قد خدے دا پارشی او قد تے خوری خدے نخوری انہیں پرشتے خوری ستا پا بچوی اے خوری ستا پا غریب روری اے خوری ستا پا مسکین اے خوری ستا پا گاونڈی اے خوری نو شل خبر پکی جوڑے کے نن سبا خود پر جونہ دے خدای لری او پریزر دے خدای لری پا خواہ خوبا من مجانو خلقو تاوی چی گوہ خدر زائے کے حلکہ یو دے پا خپلو خورے او یو دے کے رشتہ دارانو لور کے یو غریبانانو لور کے اس خوبا اس خبر اخلاص شوا اس کو پرجونا پراتی دی او رشتہ دا تاویم دا دی روزو کی ورشای دا پرجونا تا پوسو کی دا نور روزو پر نسبت با بیندو دو سرور دا روپے گران با ملاوی او رش با مدیر زیادی ولی دا قربانی روزی را روانی پرک تقوی خو خیجی علاکہ سرمن گورا دا خدای رازا جی اللہ وی سوی سرمن چی کما دا نق دا سرمن تا پکار راولین راولا خو تا پکار چال خیراتی ورکا بہتر خبر قصاب لوجرت کے مور کا او کہ دے خر سکڑا نو بیا بے غریبان انہوں نے پیسے ورکے مالدار انہوں نے بنا ورکے او کہ نغد سرمنی نو مالدار لے مور کولیش غریب لے مور کولیش خر سا دیکھا بیا بے خامقا غریب لے ورکے من قلق وسر سکو سرمنو پیسے را جمکو نو یو کسر اکیدو دا بزا منگ دے جمعات دے امام سب تن خاگانیش دا بزا منگ دے جمعات دے امام سب میاش پا میاش تن خاگانی بشی خدای اتاو گورا دا جماعت دا امامتی دا لدر قربانو دا سرمنو پا بے کئی رواج شو رواج امام لدن لتنخواہ ورکا وکر قیراتی ولا سرمنی ورکا گنڈے ولا ورکا دستاش بلغریب لے ورکا فقیر لے ورکا دستاش رسیل میں ولا خیراتی ورکا لیکن پا دی چدا بکی دمو میاش پا میاش پا بیال امام لتنخواہ کی ورکو مندل کئی داغی تنخواہ دان لورکا کرنے زمارونو قربانی مقصد لوی مقصد دا کہ اللہ رضا کم او بل سری یار مانا خوبا خاما خوا گناہ شوی مانا با اللہ خوابا شوی نو اللہ چا خوابا کم پس بے رازی کم اللہ چا دا زان دا تعلال کم اللہ چا دا زان دا تعلال کم تو زان خو نشم تا بن کرے ما نو اللہ یو گڑ بر تعلال کم اللہ زوی با دا تعلال کم خو زوی خوم اللہ تا بن کرے ما چا نبا لالے نو پروردگارا دا گڑ بر تعلال کم قریب رب العالمین خوش آلکے صحابو دا قربانے کلے دی قسم پا خودے جہادونو کی والاقبل بچی پا مخور غلی دی او پی ورغر والی دی جنگ بدر کے دا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ زویرے عبد الرحمن دا دشمن پا سب کے دی مبارزہ بکی دا نصیب آغا میدان تروت او چی غیق لے حل میں مبارزین شتا چی سوک میدان تروزی چی ابو بکر صدیق ووری دل دزوی آواز خلق پی جنی نو بی پی جن چاہتا ہے وی داد عبد الرحمن آواز ندی وی دے بس توری لے کلاس ورکو وی دروت ما
نبی علیہ السلام کلک دمٹونے وا وین تب نو دے بل سو بوزی دا دزوی قربانی شو کنا زنانا اے خزر خزا حضور پاک لرال او معشوم دورنی بچی والا رول کٹے نے او حضور پاک جہاد لتا وتے راس مخامخ کا بيد اللہ رسول بے گاٹو لشو می جلالی ولی دی جلالی خیر دی بیت جہاد لروانے زما خاون پپلان کی جہاد کی تا رشید شوی دی نشتا زوی میں پپلان کی شہید شوی دی نشتا پلار می شہید شوی دی نشتا رو پپلان کی شوی دی نشتا نر بیگا می سوچ کو کہ زما سو شتنا دمرا بے سوک ہے کہ حضور پاک سر پا جہاد کے لالشی دا معشوم میرا استاد پری بچی سوکم پری معشوم نہ خطورہ چلو لیشی نہ منڈا والی سی خدا وتا چل خی چل وتا خی بید اللہ رسول دا یو صحابی لورکا تا سر بے بوزی او کہ پتا سو دا توری غشی نیزی غزار کئی دما دا بچی با اتنی سی دیدی مرچی خوچی تا بچ شی دیتا قربانی گا دا صحابیات تو کردی گا دا مثالون و نقشیل تا موجود دی مال قربان کردی صحابہ او برا قربانی دا مال دا بدن ور کردی دا بچی ور کردی دا خذ ور کردی دا خذ پریخی دی او تنی دی حجرتو نیتے کردی دی دا وطن ور کردی دا مکہ کی دا دنیا کورون ور سے پریخ او دل او مدینه تلالد حبشی تلالد نا قربانی شوی دی نا پا دی روست میاش که دا قربانی لک تاریخ میں رتا ہوئے زمون دا قربانی دا چا طریقہ دا نو صحابہ دا نبی علیہ السلام متفوز کو ما هذه الاضحی یا رسول اللہ دا مون کی قربانی کو سشے دے وی سنت ابیکم ابراہیم دا دا ابراہیم علیہ السلام ستاسو پلار ستاسو نکو ابراہیم دا نا طریقہ دا وی زمون دا پارا پکی سری دا اللہ رسولا اے دا نوی چی خمون خو غوخی باو خرو نمون دا پارا پکی سری دا اللہ رسولا وی هر وی خط باندے او دا ولی پا هر تار باندے ستاسو دا پارا دا خدای پنیز نیکی دا او نبی علیہ السلام عائشی صدیقی روایت تے عائشی صدیقی فرمائی حضور پاک فرمائی چی سمر وی نو بیدا پا یو یو ساس کی دا لخدای نیکی و عجر در گئی نور خبری دا قربانے متعلق سمسائل وغیر ابراہیم علیہ السلام متعلق دا با انشاءاللہ مقوا نفائند جمعہ کی در تبیان کم تا اللہ دی منگلا دا قربانے کولو کہ دا نبی علیہ السلام دا طریقے مطابق صحیح توفیق نصیب ہوگا لولی یو مرگری دی دا غو دا خلی اپریشن دی او دعا وطاو کہ رب العالمین ورطا دا اپریشن کی فروغ صحت وقت رب العالمین نصیب کی یو پس ساروی قربانے لاغشتی وی او اس پہ ملگری نارضا دی آیا اس دا ساروی واپس قرسول گی شکنہ نو کدا مالداری چاچے اغشتی دی مالدارانی نو خیر دی قرسولی شی دا غیب پزے بل اغشتی شی خوخ خبران دا خدا دا کس عیب پکینی نو پا غیر قربانی وکی فدیر پہ نکی گی رکوٹی وی نو کم کسان دی پہ قربانی وکی او که غریبی او اغشتی وی نو اندق روزگار دا پارا دعا غوالی اللہ دے والا صحیح روزگار ورکی او دا حلالو ناشو منا جولا دا اللہ دے والا شفا ورکی جو کسان جیل کی دے اللہ دے را اخلاص کی کسوک صدقہ خیراتو کی پک پلے امکولیشی پا بلے امکولیشی مسجد کی دا ناس تے آداب سے دی دنیا خبر بنکے گپ شپ پنے لگے غیبت پنکے فضل خبر بنکے ندیم کور کی بیماری دا اللہ دے والا شفا ورکی ندیم اولاد دا دعا غوالی اللہ دے اولاد صالحان ہوئی کی دا دنگان منگان دا جبو دا مردار دی خواہ دا بیمار دی اللہ دی والا روح صحت ورکی اے دا دعاگانی من تقریبا طولو دوستانو تا پا شریک فو نو دا بیا دا سی یو مخصوص سو خاص دوینو آغا پا کی لکے او دا بلا دعاگانی منو وقت پی بلغا کی گی او پا شریک من طولو تا دعاگانی کو او پینٹ شرٹ اغسطل سے جرم ندے کسالی پسکول کالج کے اچھے او اسلامی لباس ہم گورے ندے اسلامی لباس ہم ندے مجھے خواہ سروے میں پا اغا سکول کالج کے تاسو سبق خواہیں کہ کم از کم اسلامی لباس ہوئی سلو دا پارا شریعت تا سمر چاندی درینے میں سلورنے میں ماں سے چاندے نزیات سلے گتنیش استعمال ہوئی ناشم دا پیدائش دا پس او بالکل سر خرائل تا کو سر پریکول لکلی دی سر سوگ دا معشوم پر ایکائی نا سر خرائل پا شریعت کے پا وہ مرد خلق کئی خواہ
کو دعا برتو کہ دی وی زمون بابا جی ا دے چے میں خوب کی دے لو نو وی تیرا دیا کہ چے غتا ہوا چے دعا دے تو خدا دے عالم بول تا نو جو قاری سے ضروری بیمار دے اللہ دی ولا شفا ور کی او بلا زنا نہ دا چاچے پدی چٹو نو کے رب العالمین خدا کے لیے چٹونوں کے چام دعا گانے گفتی ٹو دعا گانے والا قبول کی اللہ منگ بانے دا شریعت مطابق دا سنت مطابق دا قربانے کو کوئی او اللہ منگ توفیق دنے کو راکے پرور دے گارا دا دنیا دا آخر خیر نصیب کے دا دنیا دا آخر دا شر و دا فتنون پا امن و امان کے اساد دا زمین دا دی محلے دا نسار وفات شئے ونن یولد بے جنازہ و دو پے جلے مغفرت نصیب کے حکمت من گل خندی کے دارے عالمگیر موری سے دی والدہ وفات شئے ہوا رب العالمین دا غیب مغفرت نصیب کی اور جنو سمر مردگان وفات تے اللہ دا طول مغفرت نصیب کی اور دا بل یو مرگرے دے دا غیب والدہ وفات شئے دا اللہ تعالی دا غیب مغفرت نصیب کی اللہ سمر بیمارانی طول شفا ورکے اور جو سن قرددار دا رخ صحتون دا غیب دا حلال روزی نصیب کی اور اللہ تعالی زمون کشر کل زمون بچی دا لو پرو دا جن نم ساتے خدای دا بغزان و دا بغزون نمو ساتے دا حاسدین و دا حسد نمو ساتے دا شریان و دا شر نمو ساتے دا سکیمران و دا سکیمون نمو ساتے خدای کمون تا زمون بچو تا زمون معلوم تا زمون دین تا زمون ایمان تا زمون شریعت تا زمون اسلام تا زمون ملک تا او زمون گا مسلمانان تا سو کم ساتے چون اسکیمون جوڑی اللہ تی پخپل پاق اسکیمون کی وروا چے زمون پہ حفاظت نصیب کی الى العالمين سمر دوستان کی دلر الى رضیان منزل را غلی او یو قدم والا اجر ور کی تارات نلی پخپل درگاہ کی قبول کی تدا زمون دا اخپل ذات او دا اخپل حبیب من نصیب کی او دا شریعت تابع داری و اطاعتم نصیب کی اخیر وقت پخلی دا کریم نصیب کی جلال الہی اللہ محمد رسول اللہ